لکه یو ملا تقریر کولو چې د مړو په شپه سو کلوا پخا کې د ثواب دی، پیر پوخ کې دا ثواب دی، پلانې پوخ چرک چالول خو نو نیغ به جنت ته. د ملا ښځې اورېدلي دي، هغې خیال کړی دی چې زه ولې جنت ته نه چرګې الار چا ملا کور ته تللی دی، ویل چې دا چرګ کوم ځای و، ویل خو تال ته مانځه کې وویل چې چرګ چالال کو نیغ به جنت ته ځي، نو ما هم دا چرګ را ونیو چې زه جنت ته لاړم. ستا ویلې خدای کور ران که دا خو زه خلکو ته ویل ځان له خو نه ویم، ولې دې چرګ شل روپو چرګ دی لال زمړې ویل سړیا په آرام کښېنا مسله دې کړې وه. ویل مړ یم، خلق راغله مړ دی ملا مړ دی ملا مړ دی ملا مړ دی مړه ویلم بولو په کپنې کو ښځې ورته پاسه بېخ دي وزه خخولو نه دي وړي. ویل زه مړ یم چرګ دې ولې حلال مړ یم مړ وی جنازه دې روان یې مړه وړی دی دیرې ده چې لحد کې ورکوز کړی دی. ښځې ویل ودرېږئ مال یې څه وصیت کړی ورکوزه شوې ده. ویل خښتې در پسې لګی بېختې بنده یې دی. ویل مړ یم مړ چرګ ویل ښه ودرېږه پاس چې را ټوپ کړی دی آواز یې کړی دی. ویل خلک واورئ ملا مړ شو او راځئ مال تالا دی راځئ مړی کپن په سر نیغ د لحد نه را ټوپ. ویل د چا پلار خو بیا تالا کې نو یو وروره هغه کار دی چې مونږ چرګ پسې مړ شو. دا دعا کوه چې خدایه تاڼې دعا کوه چې خدایه تاڼې ته کچرو ته اسپتال ته مې ضرورت مه کوه.